دا محترم ورور یو پوسټ را لګل دی او یو مولا صاحب دا وایي که د جمعې په مانځه کې څوک راشي او په آخري تشهد کې کینو نو بیا د ماسپښین 4 رکعاته وکړي او د جمعې مونځ نه کوي. نو دا ورور پوښتنه کړې چې دا څنګه مسله ده. محترم ورور دا مسله خو اختلافي ده، خو زمونږ او ستاسو د امام ابو حنیفه رحمه الله مذهب دا دی چې که په تشهد کې راشي نو هم ته به هماغه 2 رکعاته د جمعې کې یعنی 2 رکعاته به کې 4 د ماسپښین منه کې، ځکه چې تا د امام سره نیت د جمعې د مانځه وتړلو نو بیا د دې نیت د جمعې د مانځه باندې د ماسپښین مونځ څنګه کې هغه بل مونځ دی. خلاصه دا زموږ د احناف په نسبت باندې امام هغه د جمعې مونځ کې 2 رکعاته. ټیک د اختلاف په دې مسله کې شته، خو دا کوم ورور چې دا مسله بیان کړي دا ممکن دا د دې زمانه د غالي حدیث چې ورته وایي دغه خلک دی. ورور وایي چې سهار مونږ سړی نه قضا شوی او بیا د مازیګر مونږ کې او بیا سړی تر پیاج شنو بیا کولای شي. ګوره محترم وروره جواب دا دی چې کوم سړی نه مونږ قضا شنو دا بیا صاحب ترتیب یا بنئ. صاحب ترتیب دی ته وایي چې هغه نه کله هم 5 مونږ نه دی قضا شوی شپږم ته مګر هغه خامخا راګرځولې دي. او دویم دی غیر صاحب ترتیب هغه خو دې ته وایي چې بس ورځ کې تنه 2-3 مونږه خامخا خرابېږي او به دراګرځولم څو خاص پابندی نه کوي. ناول قسم انسان چې صاحب ترتیبي د هغه مسله دا ده چې هغه چې کله وختي مونږ کوي او قضایي مونږ ور باندې وي نو د چې ترڅو قضایي مونږ نه کوي وختي مونږ نه کیږي. البته دغه صاحب ترتیب چې د د ترتیب هم کله کله ختميږي. هغه په هغه وخت کې چې د قضایي مونږ ورنه هیر شي او هغه ته وختي مونږ کې ورسته ور پیات شي چې او مانه خو قضایي مونږ پاتې او بس به ترتیب ختم شو بیا هغه وختي مونږ شوي دی او پښتنه کړی د چې ځکه کومونه دی وځي چې تکینی او داس ما تاول تنیا به د قبله ته مخ راځي او یا شاه نو اوس بس کوي سړی ګرانه محترمه جواب ده چې هو رښتیا قبله ته او داس ما تاول ټیم کې مخ کول او شاګر زول دواړه منع دي شرعن. نو دغه څه کومور ته چې سړی کله ورشي چې هغه یا قبله ته مخ راځي یا شاه نو کوشش کوه چې ته داسې په یو سیټ کې نه دی کومور باندې یعنی ځان ورته بدن تاو کا یو سیټ باندې کې نه په داسې طریقه چې خطر وستا قبله ته نه مخشي او نشا. ګرانه محترمه د کافر جوټه پاکه ده ځکه چې د مطلق انسان جوټه پاکه ده که مسلمانې که کافری. البته غبیله مسله ده چې پرس هغه په بوتل کې شراب چولې دي پهلې کې اوس کې یا په ګلاس کې یا پلیټ ډک خنزیر د غوخه ځان ته یې خو جدا مسله ده. خو عام طور سره چې دا ښکارا نه شراب په خله کې نه د خنزیر غوخه او نه مرداره نو د مسلمان او د کافر دواړو جوټه پاکه ده.